والعاقبۃ للمتقین، حسن عاقبت دار آخرت دا متقیانو دا پاره ده. دلک بلفظ دا حسن مقدر دی العاقبتو کے الافلام احدی ده، ماحود پر دے سرا حسن عاقبت ده. ستا نفس عاقبت خود کافر دا پارم ده، خو کافر دا پارا سوی عاقبت ده. اب پا دوزخ کی وی عبدال عباد اللہ دے موگا ٹولو ساتی. نو حسن عاقبت دا دار آخرت للمتقین متقیان دا پارا ده. متقی من یتقی نفسه عما نهى الله عنه. متقی چاہتا ہوں المتقی من یتقی نفسه عما نهى الله عنه. متقی اگر ہے چاہدان بچ گئی دا تمام منحیاتنا دا کم خبرنا چاہ اللہ تعالی منع فرمائنی دا دے دا غین دان ساتی دا ریتا متقی ہوئی. دا پاسل کے دے موتقی آو پتی بدل شو تی پتی کے مدغم شو باب افتعال کی دا کسی کی ہی. مجرد دے وقایتی، مجرد دا دربائل من دے وقایتی. ستاسو دی کتابوں تا وقایہ ہوئی دا لکه چې دا کتاب د شیدونه بچ کئی او افغانیان ورته وزرې وایي، لکه د کتاب ته وزرې لګو، لکه مارغه چې د وزرو په ذریعه بچي څوک یې نیوی نشي. نو کتاب د شیدونه د دې وقایو په ذریعه باندې بچي دی ته وقایي وایي. هلکه ستا کتاب ته وقایي لګېدلي، یعنی مجلد دی که غیر مجلد دی. نو دا د وقا یقین دی، د طالبانو اړ دی چلکه دا سی امر براتوخه چگه یو حرفی، دا سی امر براتوخه چگه یو حرفی. یکدم خیار سره ده قی ہو ده او باقیرہ امر ده دا تقی نه جوڑ ده. دکا چه امر دا مظاہری نه جوڑن والا امر دا مظاہری میں حذف کی او بیا بداگه نه پستی کی تا گوری کا آغا متحرک خودی رخا دا او کا ساکینون بیا بحمدراری ور پسر که دکا ابتدا بساکن ناجائز دا او که پا آخر کی حرف علت نوی غردو نتقی که مچتیل وی که قاف متحرک دے آخر کی حرف علت دے غردو نقیشو قی قیاقو قی قیاقینا قی قیاقو طالبانو اڑ دے، طالبانو اڑ پی جانے چلارے پا مطلب آنے سوکو نپوئی گی. شلتا کا شلناتا کو شل را جنوب شل را باپا دا سدی تانا تا پوسکو. ہاں ایسے شے یہ تا اڑوئی آرٹ تے آرٹ رنگ دا جبین پشان او خوند سکنجبین پشان او سکے دا توری او ظلف تی گرگوری سدی گازارا دا گازارا چلمکہ کی خاقی او چرگا دا چرگرور سالارا کندہر تا سپوگمہ یو ستوری چی ڈبشی والا کلی آنگی تا اڑوئی دا اڑونه دي، دا اڑونه باندې بل کتاب نکل شوی مستقل په هر جبه کې باقاعده اڑونه دي. نو کې دا د طالبانو اړ دی. یو طالب بل طالب ته وایي چې دا سي آیت پراتوخه چې د کلمې درې وړ اقسام پکې وي. یو طالب بل طالب ته وایي چې تا قرآن ویلې نه ویاو نو دا سي آیت راته خیال شي چې د کلمې درې وړ اقسام پکې وي ویاو. دیکھم قد افلح المؤمنون قد حرف تا افلاح فعل والمؤمنون سمع 10 روپے انعام میں بکلو 10 روپے انعام دکا زبردست طالبو آیت ورک معلومو چاہیے کہ دا کلمی دیوال اقسام موجود ہو. قد افلاح المؤمنون نو کرنا کروا دا نحوی اڑونا بیانو الغاد نحوی مستقل کتاب دے تصاحب دا مقامات حریری والے کتاب نکل دے ایک دا نحوی اڑو دا غدی تانا تپوس کم نو حمیر خدوے لے کم اسم دے چاہتا تخپل طول حقوق ملاو دی، کم اسم دے پاس ماو کی ساسو ذہن معلوم چاہتا تخپل طول حقوق ملاو دی ویلشی. ہاں کم اسم دے چاہتا تخپل طول حقوق ملاو دی. اسم متمکن دے، اسم منصرف اگر تخپل طول جاء زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن طول حقوق ورته تمام. غیر منصرف غریب ته نه ملا د مشابهت فعلی دی ویا کسر او تنوین په کم نه راځي غریب محروم دی آرام کې نه غیر منصرف تم دوای تاتای بچیا د فعل سره مشابهت په وجود د فرعیتینو کې
طالبان تنوین او کسرنا را چپ شا تا ټول حقوق موږ نه شو درکولې دې ته وایي اړونه پرې د نحوي طالب ذهن پرانیستی شي علا کل حال خبره بل طرف ته لاړه والعاقبة للمتقین حسن عاقبت دا دار آخرت دا دا متقیانو دا پارا دے پا دے قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ دا متقینو اجور بیانی والصلاة علی رسولی چونکہ دا پیغمبر ذات دا وسیلہ بھی بین العبد والمعبود ذکر اللہ تعالیٰ دا کمال تعالی دا وجن انتہائی منزہ دے او بندگان دا کمال عبدیت دا وجن دیر لری دی نو دا رب العالمین تمام اغا اوامر و نواہی دا پیغمبر پر ذریعہ بندگانو ترسیگی اللہ قرآن مجید کے فرمائی لقد من اللہ احسانو کا پا مومنانو بانے چے پیغمبر ورطولے گلو نو دا رسول اللہ پا مومن دیر احسان دے او من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ رب چی دا خلق شکریہ نادا کرنو دا خدای شکریہ بس ادا کی دا پیغمبر شکریہ دادا چی پا غبانے با درود و رحمت لے گی ذکر اللہ تعالیٰ منتا حکم کئی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایوہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما اللہ پیغمبر علیہ السلام باندے صلاة و سلام لے گئی اور خود پیغمبر علیہ السلام فرمائی من صلی علیہ مرتا صلی اللہ علیہ بعاشر یونیم آیتا پاکی یاد ہوئی اور یونیم حدیثم سباب و اتکلی تتلے سا تخریر بکے جیسا حدیث ترتیاد دی مخان کی دی رسول اللہ پا کلماتوں کی برکتی نو اللہ تبارک و تعالی قرآن کے حکم کی اور بے رسول اللہ فرمائی من صلی علیہ مرتا صلی اللہ علیہ بها عشرا ترتیاد شو حدیث حدیث ترتیاد شو غور سر اولی کنا یو طالب ما تا گوری کور کی خیال چیرا مور خو ما تا بدی وقت پر آٹھرا کولا اس خودل تکی جا کور مور خیال مکوا من صلی علی مرتا صلی اللہ علیہ بها عشرا سوک چی پمایو دل درودوی خدای و پیغس رحمتا نازلی صلاة پسالور مانامان مستعملی در رب العالمین تے چی نسبت شنو نزول در رحمت تے فرشتوں تے نسبت شنو مراد تے استغفار دے تاو ماتا چوشنو دعا دا وحوش و طیور تے شنو تسبیح و تحلیل لے کلنا کلنا نسبت غیتم کی کل قد علم صلاته و تسبیحه کل ہر یو پدے کائناتو کی چسوسی جو ندی قد علم صلاته و تخپل موز معلوم دے تسبیح دا پرندگان چه سارن لگیا دے خپل جو باندې لگا دا اللہ تعالی ثنا ہوئی خود پاہے باندې نے پوئی دی ان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه نو افادہ خیر کثیر دی رسول اللہ مبارک باندې رسول پودن دا فاعول لے لیکن پا مانا دا مرسول لے گلے شوے پیغمبر اللہ تعالی بندگانو تلیگی رسول و نبی کے نسبت تو عموم خصوص مطلق ہے کل رسول نبی ولا عکسہ ہر رسول نبی دے اور ہر نبی ذکام بیا 310 لستی اور پیغمبران یو لک سلیل ذرا دی رسول وہی اگیتا چے اللہ تعالی آغتا شریعت ورکڑی اور بیا پر رسولان کی پندہ رسولان اولو العظم دی او کم رسول محمد چنم پاک محمد دے دا رسول ہی پا ترکیب کے مبدل من ہو دے اور محمدن دا غین بدل دے یا محمدن پا ترکیب کے عطف بیان دے ان ابن الطارق البکری بشر علیہ التیر ترقبہ وقوعا نو دا محمدن دا بدل دا رسولنا تاسونا حمید کے ویلو دا بدل سو اقسامو سلور او دا لوی نحوی دے و منتا پیندم قسم بیانی دا دان مجتہد دے لیکن چه سلور منتا معلوم دی بدل کل بدل بعض بدل استعمال بدل غلط او بل ہم ہاں جی سلور صحیح دی جزاک اللہ نے تو خوشحال شم چه خدای پاک من کی طالبان کے مجتہدین پیدا کر وعلا کل حال السیف قد ینبو السیف
تورم کلا نا کلا خطا کیږي، نو قابل طالبی کلا نا کلا خطا شي. خطا ہو الانسان مرکب من الخطا والنسیان، السیف قد ينبو، تورم کلا خطا شي. دا مطلب نہ گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں، پاس سوریہ لگڑی وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل جلے، جو معصوم کے خطوں سے کہے بداست نہ سگر اگڑی گی تکڑا طالب غلطی گی اور نلائی کا خود جبن شو خدورنا بس غلط شی وائی غلطی وائی کچھ سر سمادہ پیدا شی، سمادہ دان کی پیدا کی ملا آباشد چپ نہ شود. اما بعد علی رسوله محمد، محمد مانا دیات تعریف کرے شوے، دادا باب تفعیل لے حمد یحمد تحمیدا، محمد مانا دیات تعریف کرے شوے. دا رسول اللہ مبارک تعریف دا تمام پیغمبرانوں نے دیات دے. خود اللہ تبارک و تعالی پخپل ازلی ابدی کتاب کے دا دی مبارک رسول سمرہ تعریف نہ کی. اللہ تعالی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ سے رسول اللہ کا خلق عظیم صفت ورکو، حالانکہ اللہ تعالیٰ دی تمام آسمانوں و عظموں کو طویلی قل متاع الدنیا قلیل، دنیا دا آسمانوں و عظموں کے ٹول یہ تو دنیا ہو کم وقت میں آسمانوں و عظموں کے پیدا دی ٹول دنیا دا، اور اللہ تعالیٰ کی تقلیل ہوئی قل متاع الدنیا قلیل. لیکن اللہ تعالیٰ دا رسول اللہ مبارک اخلاق و وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اور اللہ تعالیٰ وی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. حدیث کے مرادی حدیث قدسی دے، اللہ تعالیٰ فرمائی اذا ذکرت ذکرت معی، کل چسوک زمانو ملستانو مرسر لازمان علی، زمانم چسوک علی نستانو مرسر علی. دا پیغمبر علیہ السلام اگر رفعاتی ذکری دے چمگا کلمہ شہادت کے اشہد ان لا الہ الا اللہ وایو نور پسی وایو واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. پرن میں جماعت کی مسکولو نیو طالب آذانم غلطو کو آذان کولو نو اشہد ان محمد رسول اللہ او بے اقامت کی موئی اشہد ان محمد علیکرہ ان سعمل لکی طالبو او کافیے ویلا او آذانم غلطو کو ما خور تصوری میں آمیانو مکتوم کا طالب نصف کرو لیکن بے ابوی دالا بورا لیکن طالب تخفل خیال پکار دے یعنی کتا کافیے ویلو کلمہ دا ان اسم دا نصف پر کئی نو حدیث کرا دی لا اذکر الا ذکرت معی، حدیث قدسی دے اللہ تعالیٰ وی لا اذکر زما ذکر نشی کے دے الا ذکرت معی، کہ خطیب دے کہ قاری دے کہ رسول اللہ پر تعریف کے قصیدی میں لکلی انگریزی کشتا ہندکو کشتا پختو کشتا فارسی کشتا اردو کشتا بعضی کتابوں نے چاپ تھی چاہے چیدے چیدہ نظمون اندوانو دا رسول اللہ پر تعریف کے قصیدی ویلی دی سکانو انگریزانو نو دا محمد دے دا تمام دینونو خلقو دا دی پیغمبر باقیدہ تعریف کرے نو محمد ورطا کوئی ندی مقابلے کے راضی مضمم محمد تینوں میں تعریف کرے شوئے محمد دا باب تفعیل دے و محمود دا حمیدہ ندے محمد دا باب تفعیل دے حمد و حملو او محمود دا حمیدہ ندے ملا عقبہ کی وقبہ آغا دا اردن دا سمندر غاڑا دا عقبہ دو دکان تا ورالم نیو عرب نما کاغذ رشتر مورتے حل عندکم القرطاس آگوی شو قرطاس شو اردنیان شو ہوئی قرطاس واسطہ ہوئی مورتے قرطاس کلمتنا عربیہ وانت من العرب لا تفهم مانا والله ليست بكلمة عربية أغوي متبانك إضافة بكلمة لا نمورت هل قرأت القرآن أينام نمورت ما قرأت في القرآن فلمسوه في قرطاس قراطيسة الدولة سرگی دا سے اغڑو لے میں قرآن کسی دا ریال منگا ورطا ورگا وایو منگا دا ایک خیالی سے ورگا میں ورگا غلط تے ورقا ورق
ورق کاغذ ته وایي ورق، سبق وایه سپق، چې د رونق د علم ډیر شي. که سبق دی کو ورق او بچې پړک ټول به ډیر شي. طالبان وایي سبق ولا سبق هم راغی دومره غوندې، نو بیا به درته یادی خذ الفا وقل الفا، الف والا او زر ځلېدو که درته به یادي. نو ورق ورته به دا خو ورقه غلط دی. خیر بیا درونه ناستو، نو ما هغې ورته ویې ما اسمک، وی اسمی محمود، نو مې ما اسم اخیک دی محمد. دا کالج هلکانو، نو مې ما الفرق بین محمد و بین محمود؟ والله لا ندری. عربو، نو مورتے محمود و محمد کے سا فرق تے؟ لا ندری. مورتے عجبا لکم انتم من اہل اللغة ولا تمیزون بین محمود و بین محمد. بیا ما ورتے محمد من حمد يحمد تحمیدا ومحمود من حمد يحمد حمدا فهو حامد وحمد يحمد حمدا فهو محمود. طول ذا من اين تعلمت اللغة العربية؟ مثلا تعلمناها في باکستان او میں لولوی مدرسی دی. بہرحال محمد و محمود کی دیر لوی فرق دے. وآلہ او افادت خیر کثیر دی پا آل دا رسول اللہ مبارک. آل پا اصل کے اہلن دے، آل دے پا اصل کے اہلن، اہلن کے غدویم ہم دا تحیبہ نے بدل شو. او دامو گے اصل اہلن دے کرو باسو چی جمع آحال و اہلون را دی اور تصغیر احیلن را دی. اور ستاسو قانون دے چی التصغیر والجمع یردان الشیء الى اصله. دا قانون یاد کی التصغیر والجمع یردان الشیء. دا تصغیر و دا جمع نمونتا پتہ لگے دے چوئی واقعی چی دا فاصل کے اہلن دے. اور دا رسول اللہ دو قسم اہل لے، یو نسبی چې د رسول الله مبارک په اولاد کې وي، او یو چې کمنو معنوي کل تقی و نقی فهو آلی، ہر تقی و نقی دا ما اولاد کی دے. و اصحابه او پا اصحاب دا رسول اللہ مبارک دے دردوی اصحاب دا دا صاحب جمع دا. کل من رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم ومات علی ایمانی دیتا چکمدنو صحابی وی صحابہ یو لک سلیلی زردی او بعد علماء پندل سلک و ترسے صحابہ دا رسول اللہ مبارک اجمعین. شیعگانو باندے ردکو، شیعگان بارے صحابہ نمانی، بلکہ بعد شیعگان ہوئی تے صحابہ سے نو پند دی اور نور طول مرتد شی والعیاذ باللہ. اجمعین یوی چدا اہل سنت والجماعت دا تمام صحابہ دا قبل سر گلون منم. تمام صحابہ دا دا رسول اللہ چکم دنو ملگری دی اور رجال القرآن والسنہ دی. نو اجمعین کی دیتے اشارہ بس کہ نم رڑے دے اصل کی سمیل مانے دی.